جهاد هم او بابسا غزو هم او قرباني هم او صوبين هم او نن غلی دي نه په کشمیر ځاګی دي نه په افغانستان ځاګی دي نه په وزیرستان ځاګی دي شاه خپل غلی دي نه دا غلی دي هغه جذبه چې اننه لاسو ته کوله مخته وه هغه جذبه د نن په کتو بشه وکړي ښه دانی دا خلک چې دا څه غلطۍ کو هغه د کیمې کیمې جمعې والا کسون دي که نه او چېرته چېرته نوس کسون دي یا ککر وخت ته دي یا دوله ته به خړ سپین جمعې شرته ګرځي آغا پکې دوه شه وکړه دا مسرون چې راغو دی آغا لمون په یو دیکشن نه آغا پکې دوه شه وکړه کنه قران او حدیث په رڼیو شه وکړه چې دا څنګه دو جهاد دی چې سوو وګړي که فساد دی چې رڼی په وکړه غلا د غزه شکر یاد کاو بیا می دا سه ویل چې کیسه چې دې کدا تا کړی نه کیدا خلکو دمره تا کړی شي او زه خو خپل هغه تیمور شاه چې وکړه غوډه هغه کیسه دی هم میشتو سوال ورزنه چې روغلی چې بدر په خیل کې جرګه وکړه میشتو پدوانو مینا روغلی وی چې یو د افغانستان خلک دی چې در واپسی او یو امن جوړ شي و دا دوا سره شاینا ته شرط څه شي دی تی پاک وته شرط دی بیا تی پاک زچ تیرا کسې تی پاک جوړ دی پی تی پاک هیڅ شاک نست دا بیا نو ته تی پاک ته د غون ویل کې جن کې سده ساړی دارو زی خو چې په کلی 15 ساړی وشتي تی پاک جوړ دی ایس میں داس ویل چې کدا جرګی کې چې دا نن په میرګ دو صاحب باندې رم شاد دو بلد پتا تا خل دو بلد په کلم خوندو هم مست خدا وا غون پتا ته کا داس وکای چې ورڅک شپ کو مینا دوا دوا 15 ساڑی سارا و بسای بلا ورنګ دیر وا جرګا تا ڈی پی یو ویلی دی چې تو 4 د میش سارا دو اغه ڈی پی یو سارا اور اگر چور کا دای چار کړای سی کا پدرو غای خالی ویل چې تو 4 د میش سارا دو چې دنا د خپل چاره پښتنو کې پارین نه بلا ورځ ودا نه وا چې ډیر وخت کې در شوای جاي اګه پښتنا نه وږي چې سې استورتا ویل چې زه تاسو سره غلایو تاسو سره نه پاو چارستا نه دې تاسو دې جرګې چارستا نه دې لشکرې چارستا لشکرې کې سایه وکړه غنا جنو ما دا چې لشکرې ما جوړوي چې صدا شاینا مې غون پرې شول دا چار تر تا وکا دا چار دې تو دو پولیس سر مخ کې کا تر مخ کې شا چې چیر کې ټارګټ کیلینګ شي هارتا جوړاوا چې چیر کې روټ باندې دي چې چیر کې مسالاوي دا حال کوا دا نه چې یو ور دلته را کې پینځور دي باقي زرتا نو سړی تا پیرا شل زر وټه دې او پستدا شل زر وټي او پستر چا ور کړه دا اتمن زای بچو نه ور کړه دا اتمن زای مل په نه ور دا اتمن زای ځوان نه ور دا په خړ کمر باندې چې و درولو سیل سره وکړل تاسو ته پښتنه وکړه دې کوم خالي وی چې میږي تی پاک ته زبردست خلای تی پاک مې دا کدا ای تی پاک مې وی از دې پنځل لس مې شهیدون کړل دې درې میاشتې تیرې کړې میش خالي په دا خبره کې چې یاره هغه دې داسې سره وکړل چې زه وینم چې خپل خطا ته شو غراته شوې جبرنا او د کوم مسلسل تکلیف ته مشتي نشي دا هر څه یو ترابطه کوي خو په دایو خبره چې مشتا اطمینان راسي مشتا خوشي راسي چې کم از کم د کوم د هاري او مشر د کوم د هاري او زبون د کوم د هاري او بچی په خبره باندې سر خلاص شو چې موږ په خبره باندې سم شو چې سره وکړل او پرتین کې واښه مشته پر سره راځو دي ودا باندې د ټول کوم کوم اس کوم صرف لوستا هر سړی کو دا باندې کوئی دا چې مثال د شتګردي روچا وستلا د شتګر سوسلی د ځکای چاوي د اپریشن د شتګر د خلاف وشو کده کمباله د شرکه خلاف وشو دا ای سمیش په خومره باندې سره وځي او پارکین کې واښه دی سره دادو دا دغه یو مشر خبره وکړه چې دا سله کسون چې پوتي دا غلی کوله وړا وځای خو نه وځي بنیا دی مقصد ته چو بوسی نه دا چې دا یو بوسی اده دا ټول کاروبار ختم شي کو بنا شه بنا را پوت اس شو دا د تو سه لیس خبره ده دا په تو سه موته چې کومه موعده ا تو سه کوم سره شو بیا دو بدا باندې موږ تاسو مجلس کې دای سره با خبره کی عدالت په پرځ یو فورم باندې د نو په پرځ دا که دا خدای ګړ کا پکو دا هو ازی کای په کاغذ شه دا شایې کرای یا کوم ته یو شایې په پښ کړای دا دا په غونډه نه د کمباله په غلاستلای شوای دا د غنمه په غلاستلای شوای دا پاره یو تلای شوای دا دا یې زای د موده وسایل خلاف دا ځکه ای دا غشای پوس
داد سرگیو داد دو گر پر پریو بل گر پر غلائی ویچی میش جازی که اوگا تا ناشای خوال لڑی ویچی دنگر خالی کتا برکلائی دا نکلائی پو خبار دا نکوم پو خبار دا ندازی که لکل انتظام یا پو خبار دو وازی که چی پشاور پو کتابش دی محکمه پو کتابش حب سی بچی دی هنده طول لیزینا دی برکڑی بجا دی خبار دادو چی کیم مقصد دی پردائی رو غلائی دا آشدائی دیر ٹیک ٹاک لگیا دا دی غلی دی پر لائی رو غلائی دای غلا دا ٹیک ٹاک شیر کلائیو اما دی نا مختا مقصدو نی ایس مقصد دا ای خوی واقع پر دو چی پودا اتحاد و پودا اتفاق پنیوی برای خواد دی خبر دا بیش مجبورا ویش دای زون گیار تسیر پودا اتفاق و پودا اتحاد پنیوی برای بیش دیل یار تسی خوی چی تا مربانی وکا دی زون اصلاح وکا کسا سنو جوردن خود تیک شوا که بس سنو جوردن بابا بیا کوم سره پیل چې بابا دغه خبره ته مشوره وکړو چې مربانی وکړو نه ته چې د کوم مقصد ته پاره غلای وې پاشه ته نه کام خو چې چې هغه وطن هغه امن د نرا ته خراب کړو نرا به مربانی وکړه د مو ته وطن ته مو ته پرې نن یا د مو په دې تی باندې مو په مل باندې د مو په خورا باندې چې خرم یی دی دولتای چې کیم دا کنه بشه ته غزول دی از براد خدای و دا وزي د دې ناس نه دا وزي چې کیما وظیفه دو ای وظیفه ته د زون ورا سوي دا بون لري دا وژغيري دې بون لري نه چې کیم دا کنه میج نه منوي دا ایر دو چار دو دا ایر دو نکاری دو چې د پلو نه مده چې کیم دا کنه وژغيري دا دلته مو په ناس شه نه نه شه ولې خیره دی در امو پناس شه چه پشه خیره لیدی دل تا چه کیم دا کنا آوی دی کن که تر گیت کلینگ وشی آدی کن که چه کیم دا کنا غلا وشی آدی کن که دکا وشی سرای مدیم نوی ده سری پاتای نوی ده چشتن پاتای نوی سبو چه کیم دا کنا سبو بیا پنو پس روشی یاو یایی چه دا چاو کرن دا چاو کرن نرمارو بوسی شز مارو بوسی غڑ مارو بوسی بچیون مارو بسی بڑاگون مارو بسی لوڑ پارے کو سکو چدا وشا چدا چاوک رو نہ تو دا خدای وشا رموی چی تپ دانے پیشی چدا چاوک رو یا دا چاکری سارا پینزور آوا دیو اکڑلے کہ میں ہوں داس نہ کی خو پسا بھتا بیا آخانا مناکو ایس ہم رہ سارا تیزانگلی دی چه دا ایوان من صبارو وڑیه دو آخ سار تر اصاوی پا هر سرات نیمو پا مڑیا تولا دو نیمو پا مائشا تا تولا دو زبتا تبا کیجا کتا دا اخپل شای سار تر اصاوی پا دا من دی خویس واری تا جنکای پیدل آئی دای خواگ با وجود بیاغ دا جرگانن سلوارم جرگادو پا دا اخپل خال پس گرزی چا رحمت شای سایل ورطا ویائی چه بیاو هم پا تری سایل پخپل توتے توتے کچ کل خیر دا پختانونا دا پختو دا پارا وار د دل پاکستانا یا خو میرزا سر میری اپا دکی شاوا نوستا دکا چه کریشتو تیه پا اصطبا کی رضم کنی پا دلا که آقا کانون پی میشی پلائی کنی خو دل تا خوی یو ای پسیا رو مولای دا یو ای اف آیا رو مولای دا بل یه بل رو مولای دا چا چای میتا فاشا بین آی تیتا رو ولی تی یو ده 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 اگا نا دا چنا خارو نا پخواکشی نیش دا خار بتا گئی چه نیش دا آمان آمانو ترو کا وی اے دور دی ماواری تو دا دے کارتے پاکیتان تو کم کارون کی وی نیش با داتا وہ غوڑی گائی تو نا او چه دیائی نرو کا وی نیش دیگاولا نتی پکرو خوالی نم نیش کا مٹھائی جوڑا وی نم نیش دیوا داتا لاشکر جوڑا وی خو یو خبارا تو چه دیائی دا جوڑا وو غوڑی جوڑا وو داتا چه دا کلا در ناکو یا مو کیتے نشی دا مطالب دے نشی مانگلے یا دا نیرا تا احتجاج کو آتا تا کلی پکلی چه دا تے مرا خاکو چه دا لگا پا گانا لگا گانا چه مو در نایوی چه مو کامی جینا بلا دی نیش یو مطالبا دا کری وا چه کا چیه دی دای ور چه گدائی شی دا دی مواری دا او خوطه شی دیر ارشادو که بیا من نیش کانو خوطه نیش وا کتاب دا او کری دو چه بیا تا نوش چکا ترنا لادشا نیشتا دا پول گیورنا چه تیم رای پندائی جای دا دنستا لگرد دا ویڈکی بولا گوا تاران دا ہم سارونے نیشتا پریش دا آمان پندائی جای کو نیشتا ای ویائی چه میش موسون می دا جی کچی روگلی میش لس خفادات پورا روگلی دا میش خفادات پورا نندی روگلی دا میش بیزاتای پورا روگلی دی دا پندل از کلاشی شپورا از کلاشی چه دا روگلا دا دا میش پا وطن که دا دا از گی وکر کنی دا میش رو وطن دا وزیرستان دا جنات راوا
خدا کے خالق خالق سر مسئلہ ہے ارض و سراوی خدا کے نہ مڑا سوا دا بزا نہ داس مارگ سوا دا بزا ادائی طرف نہ خو ہر وقت ہے چل جا کے چرتا دھماکہ وسوا سڑی مسوا ادائی کی معمولی سڑائی مرسی ٹول ٹول کھلا ٹول ٹول کلی پزا راوی پخا پکا بھی دے ندا سے تو چھ دا سال مندی ادے مخال کے مخان سی پارن میں جرگاوا بریگیڈیئر سارا دئی چکلا میز درنا ورکڑا روڈ باندھ کو پس روغلا سین آتا ہے کڑے ہا کڑے بلکہ ستار ول میں دلتا ہے کھڑا ور دے بولا اپ ستار ول میں دل ما پیو وستا چے میز نہ خطوی سوی تو میز جٹائی کڑا گا امیز امیز بیا خبر او سلام نہ نہ دے سر او خیر مشورن وی نہ رائے دار بولو چے خیر تے دئی ما پے مو مستے آو گے بلکہ می سرا داوا داوا کرا کہ تو خاط میز نی ولی میز صاحب کو بلال درکاوی فاغا دیکھو چھ ودا وکو دیکھو بیا دیتا پھر تیرا سانس دادی دا ما ما ہیتی پر خبر کہ جبال دے تسنا تو نہ انکار وکو یو ٹرن دا نہ وکو جنا دامو ندی کڑی آر کلائی پا تکلیف تھا آر علاقہ پا تکلیف تو آر یو مشر پا تکلیف تھا آر یو زون پا تکلیف تھا میرو بلغ کسی خپل جونتا ہو سوی آئی بلغ کسی خپل جونتا ہو گا سمخڑاوی یا میز پاری نہ داخیان ہوں چکا داخل میر و دالیا ترسی خواہی سا ہوں چھ ملگری آزا ہے جنگ پا حالات سے نہیں میز کو پا ہوا سے سی رکھنے پتک بانی سے ہوتا جرگے جامع کے دے ورے زنا دعا کام شپیتو رازہ دے پشاور نہ بانی دارو گنا مو دا سی رے ہو کری دا میز میروم سانا سامانی نہ چالے دل چرچے لاسو تکا سن در تاو بوسے پایوال آرے سے شپلو ہو کا سن مڑکے دے خرے گوتے ہمو پا خیال چھے وزیرستان ناو چھے کشائی نہیں سی خشت چالے دل ہے سامانینا چالے دل خو ہمو خواہش داؤں چھے نمی چھے کمین دل ہے پشاور نامی پیسے گھر اوڑے چھے پیسے ہو زدر کاؤں ایک زی پیرے مو ویروگر آسا ہوں چھا بکیم چھے شے لارے رسی درے و ریزے مو متواتر ہے دگے لارے رکی گھو اکڑا قصون کے دائی شو پتہ گا سے چک بھی چھو پا بندے آتا پاتا گا ہم سرال منا چھے چانویر بچیون وریانینا دے مو دوا پا مکا کی وی دوا پا در دبائی کی وی دوی بندے چلویش کم بالار لرشنی وی دے والمانی تا میں دا گا سے پا گا کی ایشی وی پا کتیرے کے پا کلمہ زکا سام دیر کا کی بھلے کا ویلو یا چی وا کم بالار ندار ساتری ایکیر جون چاہا پای بپا کی چاپے بپکی چھی داو زتا سام درتا وکا چا جو مینار نہ وڑی دی سپیش کانے سپے تا گونے دا ہوت گونے چا گا چین روکا ولا سنے نائی چے جوڑی دی دھام دے گا نمے نہ ڈھا کے کرے تھا لامی ایشی وے پکیر کے لا الہ الا محمد رسول اللہ چے لر تلا یوا نینیا نہ وا پتے تو اس کے یائی چے کھولے وا نائی دا کسا بدشاون وائی خدا میں تو سے پکلم ربی والے بیتائی چے دوست گری کی پاک جوڑا وائی واج پا قرآن شریف سارا ولب زنا وی کا نوی قرآن آسا والی ہی والا دا شہر مطی ہو سکنا دائن دول در یمیش دادر پسی کی پاک تا بیا کا ویج رہے میں کا تشتاوے میں کا ور روے میں خطو سے پا خدای پا رسول میں ولی بیتا اس تینا رضی تای میشتا ما خورا وی خود کور کا منڈر آخری جواب داو شدہ خبیث توس نشای استلا توسے پچھے بواسی دو موتا پریر دے دا زو بوسا کور کا منڈر ہوگی اور ڈیر سخت خبریں اگلے اور شیر محمد جی بھائی شریف کی خاموشی دن اختیار کے صبر ہوگو کو نصر اللہ خان صبر ان سے موسن گانا سو لوسی پر چپ سو دبر دبے چھ کور کمانڈر صاحب دا حبیث موق گل بدر نر پر سو دا حبیث ہون کو تو حبیث ہر توے چر پر دا امن ورکا تے دینا باج جی کی نہ مودا خال کر پر سو ایسی تے پخپلا سماوائی سے میر بالکل وطن در تا پر دی او جکیم دا مکارو کا واخ روکا کہ میز پتہ بدر نہ ہو بھی ہو چھے بیا ہو داس نوی چھے دے میر اخپلا قربانی ہو کی دے میر دا دمرا تکلیف برداشت کی بیا دے میر دا بھی عزتی ہو دا میر پسار بھی ننا آدھے نصر اللہ خبر ہے چھے بجرگا سے کی مشکلہ برتا دو ہوئے چھے موتا شن رو دے چھے مرو کی بیا ہوئے چھے پو یوام میاں سے دا کلیر کاؤں دا جرگی خبر ہے دے کور کمانڈر دے گورنر سڑی نوس بھی دا مشمندائی مشرون پر سے نوس بھی دو یوام میاں بوندے درائی کولا تیر کرل میر وے چھے درائی کولا تیر شی نن چھے کھنڈا پزنا خال کے بوندے پیندام شپیڑاں وام کول شری دا چان دیر غلی پھر دے ویب کولے شے دا وزیرستان امن تصیخ نکڑو بلکہ بدامانی تصیخ لو چھے میر سرنگے پدا لکھا شے وقت تیر کڑا دا اللہ دے پر ادا ہو کو چھے خپل وطان دا قسام پو خدای نجی دا فوج رو تاگنا مخ بجرگا شے کی مشکلہ ورتا دو ہوئے چھے موتا شنگر دے ٹھے مرو کی
بیاوه چې په یوه میاشت وته دا کلیر کوم دا جرګې خبره وه د کور کمانډر د ګورنر سړی نوس وي دا مشمنځای مشرانو پسې نوس وي د یوه میاشت باندې درې کوله تېر کړل میر وایي چې درې کوله تېر شي نن چې کښېنه پدنه خر کې باندې پنځم شپېړم وام کول شری ده چا نه دي رغلي په د وې کولې شي دا وزیرستان امن تصیخ نه کړو بلکې بدامنۍ تصیخ کړو چې میر څرنګه په دا علاقه شي وخت تېر کړی ده الله دې پر دا وکړو چې خپل وطن د قسم په خدای نه چې د فوج د تاګ نه مخ ته اېس یا نه دي شوي خو چې کله میر ته ارمیر ګډه شوله د مکې شیری شوې د ایړنګه او شیری شول مرګي نه شیری شول د ارمی در نوودی مدر د حمل شاخ ته دور پر دی دای روغلو تر دا د شپګر ورکاو د په وطن سے امن روانا د چې میر ته لړلې دا امان امن کیم د ته درو وستو آگا ہم اندر دائی میشتا ہوش آئی کہ تو کیم آمن رو بستو کہ دو چا پلان میں مت خیل سے یو بام ہوئی چلے دلو تو دا پخورای کا سامی جی تو تا پاتا نشتا کہ تا دا گھر دننا دی ٹیپے کے پخورے ہوئے او دی دیگر دننا تو سرزر و سنیو رے او دی دیگر غریبوں نے تو دا اولاد چیر کے وے تا دیدے پرا رو بلائے ډیره د افسوس خبره ده میر دا ویایي چې د امن په نوم دا وزیرستان خلک نو چې دا اوښینیا میر دا ویایي چې امن دې نه در وتلی امن دې نه در وتلی ته امن نه والا که ته نه شر وتلی که ته د میر نه د پاور چلګه انشاءالله دا وزیرستان مشرون دا د وزیرستان امن به